اوس زموږ کوم ټاسک چې دی هغه ټاسک دا دی چې دلته کې د یوزر کوم دی پیشنټ کار روان دی ټیک شو د هغه کوم ډاکټر رالیږلی هغه سلیکټ شو بیا دلته کې د دې پیشنټ کوم ټیسټونه چې کول غواړي هغه ټیسټونه به سلیکټ کول غواړي صحیح ده چې ملټیپل ټیسټونه سلیکټ کړو نو هغې دپاره به کې ما د چیټ جی پی ټي نه لږ هیلپ واغوستو چې زما لپاره به کم ښه اپروچ وي نو چیټ جی پی ټي نه ما دا تپوس وکړو تاسو دا ویډیو پاس کولی شئ کتلی شئ ټیک شوه کوېسچن ترې ما څه وکړو ما چې دا تپوس وکړو چې زه دغه شان یو سیسټم جوړوم په هغې کې د یوزر پیشنټ د ټیسټونو سلیکشن کوم او دا ټیسټونه ملټیپل هم کیدای شي په یو ټایم د یو پیشنټ ملټیپل ټیسټونه نو دې لپاره به ښه اپروچ صحیح نو هغه ما دلته کې دا انسر راکړو چې کوم زه سلیکشن کوم د هغې لپاره زه سلیکټ اپشن یوز کولی شم او په سلیکټ کې چې کوم دی دا اپشن چې دی نیم په دې نیم کې چې دی دې کې زه کله دې سره دا سکویر بریکټس ولګوم نو دا یو ایرې سلیکټ کړي د دې دا مطلب چې زه ملټیپل اپشن هم سلیکټ کولی شم ټیک شوه نو دغه کوډ دا مطلب ټیک دلته کې ما دې په ریسپانس کې لیکلي او بیا دغه شان دا ایرې چې دا زه راغستی شم دې کې به پوره ایرې راشي ټیک ده اوس په زه داسې کار وکړم چې د دې لپاره به زه راشم اول به یو کویري واچوم په خپل کوډ کې چې کوم ټیسټونه چې دي هغې سلیکشن کېږي ټیک شوه سلیکټ ډاکټرس فرام ډیټابیس سلیکټ tests from database ټیک شو نو اوس په دلته کې کوم سلیکشن چې دی هغه به کېږي ټیک شوه دې دپاره به زه ویریبل واخلم ټیسټس کویري که دې له هم زه دا ویریبل نوم چینج کړم نو ښه به وي که نه دا شته ویریبل هم هېڅ مسله نه کوي زه یوز کولی شم DOCTORS query ټیک شوه دا به شي ډاکټر کویري دا به زه دلته چینج کړم ډاکټر کویري به شي دا شو ټیسټ کویري سلیکټ سټار ټیسټ ټیبل نه زه اصل کې ټول سلیکټ کوم د هغې آی ډي هم زما پکار ده پرایس هم پکار دی او دا ټیسټ نیم هم زما پکار دی ټیک ده او بیا به دا شي ټیسټ ریزلټ په هغې کې چې کوم ټیسټونه دي هغه ټول به دلته کې راشي ټیک ده خو آی تھنک چې په دې ټیسټ کې ما هغه آپشن انکلوډ کړی چې ډیلیټینګ چې کوم دی هغه به نه کېږي ټیک شوه که زه دا ټیسټ ټیبل کولاو کړم نو دلته کې ډیلیټډ نو اوس دې سره به زه هغه کنډیشن هم ولګوم چې دا به ما د ټیسټونه شو کوي خو هغه ټیسټونه به شو کوي چې deleted DELETED is equal to 0 ټیک شوه چې کم ډیلیټ شوی نه نو ما ته به دې صرف هغه ټیسټ شو کوي اوس دلته کې چې یو دی په ډیټابیس کې اصل کې 3 دي ولا کوم چې ډیلیټ شوي هغه ټیسټونه به ما ته نه شو کوي ټیک ده چې زه په ایډ بټن باندې کلیک کوم دلته کې یو نوی ټیسټ زه ایډ کولی شم آی تھنک ایکس رے به کې الریډي شته زه به دلته کې ایډ کوم RBC ټیک شوه او دې ته به زه ولیکم چې پرایس ورته ما ولیکو دغه ټیک شوه نو دا دوه ټیسټونه اوس زما سره په دې کې راغلل یا به پکې بل هم ایډ کړم دا به شي چې بلډ کاونټ ټیک شوه او دا لیټ سپوز 400 دی ټیک شوه نو 3 پورې دي یو به پکې بل ایډ کړم انسولین ټیک شوه او دا به زه واخلم چې 500 نو دا 1 2 3 4 څلور ټیسټونه ما سره ایډ شو په دې باندې د ډیمو دپاره چې مونږ کوم کار کوو هغه به کې دلته کېږي پیشنټ ایډ اوس دغه کویري چې دا ما دلته کې وچلوله د هغې لپاره به زه اوس دلته کې واخلم لاندې یو ډراپ ډاون ټیک شوه د هغې لپاره به دا الریډي ما یو چې کوم دی دا ایډ کړی که زه دا کاپي کړم او دا پیسټ کړم نو دې نه به ما ته ښه پوره هیلپ میلاو شي دې به شي چې ټیسټس صحیح شوه ایس پور سره ورکوم ځکه چې دا به ملټیپل ټیسټونه دا به شي ټیسټس او دا به شي آی ډي هم ټیسټ د دی او دا به زه ولیکم چې ټیسټس او ورسره د دې سره به دغه شانتي دا به شي چې ټیسټ دلته کې دا کوم اپشن چې ویریبل نیم دی ټیسټ ریزلټس ټیک شوه دا به هم زه واخلم ټیسټ ریزلټس ټیک شوه او دا به شي ټیسټ دلته کې به په دغه کې به د ټیسټ دغه شو کېږي ټیسټ انډرسکور آی ډي به شو کېږي دا ټیک شوه په ویلیو کې او دلته کې کوم دی د ټیسټ دغه به شو کېږي ټیسټ انډرسکور ټیسټ نیم او آی تھنک چې د ټیسټ نیم سره ټیسټ انډرسکور نیم دی ټیک شوه نیم به شو کېږي او ورسره د دې کوم پرایس چې دی پرایس هم زه شو کول غواړم نو دا به شي په یو ایکو کې چې زه ملټیپل سټرینګ چې دی زه شو کوم نو دا ما ولیکو کنکټینیشن دې ته وایي مطلب چې زه ډاټ ولګوم د دې سره زه سټرینګ ایډ کولی شم په دې سټرینګ ورسره ما ډیش ایډ کړو صحیح شوه او د دې ډیش نه پس چې زه ډاټ ولګم نو زه ورسره بل ویریبل هم دلته ایډ کولی شم ډالر ټیسټ او دلته کې به زه ولیکم چې PRICE پرایس نو هغې کوم پرایس چې دی پرایس به هم راشي په سلیکټ اپشن کې او اوس دا کوم سلیکټ چې دی نیم په دې نیم کې ورسره دلته کې ایرې ولګوم که نه دا
سکویر بریکټس مطلب دا چې زه ملټیپل دغه سلیکټ کولی شم ټیسټونه به زه سلیکټ کولی شم اوس دا شو هغه ټیسټس ټیک شوه چې زه کله په دې کلیک کړم نو یو دا شو یو دا ټیک ده نو ملټیپل دغه چې دی اپشن خو ما سره راغی اوس د دې سلیکشن نه کېږي زه به دلته کې دا کوډ وګورم د ماله سجیشن کې څه ویلي چې ته به په نیم کې چې دی نیم کې چې زه دا ولیکم او ملټیپل سوري لکه دا ملټیپل بورډ سره هم لیکل غواړي ټیک ده د دې سلیکټ اپشن سره نو دې سره آی تھنک چې دا د HTML5 ټیګ دی ټیک شو اوس دا کم ټیسټونه چې دي هغه راغلل صحیح ده نو اوس په دې کې چې زه کم سلیکټ کوم هغه سلیکټ کولی شم ټیک ده یو دوه څونه هم زه سلیکټ کوم که زه دې ته یو ټیسټ 1 ور ایډ کړم ټیک شوه ما ته ټیسټونو نومونو پته نشته خو هسې به ورته ایډ کړم ټیک ده نو دا مې ورته یو بل ایډ کو نو هغه چې دی دلته کې راغی صحیح شوه نو اوس دا څونه ټیسټونه چې به ټول دلته کې چې کم دی سلیکشن کوي شفټ بټن چې دې سره ونیسي نو دا ملټیپل کېږي او د دې سره چې بیا کنټرول بټن دی ونیسي د هغه ټیسټونه سلیکټ کولی شي صحیح شوه اوس ټیسټونه د دې سلیکشن وشو دلته کې که زه راشم د انډکس ده نو د هغې ټیسټونو سلیکشن وشو اوس دلته کې د دې ټوټل ټیسټونو سلیکشن وشو ډاکټر سلیکشن وشو دا خو آی ډي ده دا هم آی ډي ده د ایډرس دا ډیټا هم راغله اوس د ټوټل او د ډسکاونټ دا دوه شیزونه به دې کې پاتې دي ټیک ده نو اوس په د ټوټل څنګه کاونټ کېږي د ډسکاونټ په څنګه کاونټ کېږي د هغې لپاره به مونږ داسې کار کوو چې دا کم ټیسټونه چې دي په دې باندې به مونږ په جاوا سکرپټ په تھرو باندې مونږ به د دې نه ډیټا راوړو صحیح شوه په دې کې کم ډسکاونټ زه ایډ کوم نو ډسکاونټ هم زه په دې کې ایډ کولی شم او ټوټل نو د هغې لپاره به زه هېڅ کار وکړم اوس په دلته کې یو فیلډ به بل واخلم انپوټ د هغې نوم به ډسکاونټ ټیک شوه دا نیو په دې کې به زه یو فیلډ واخلم انپوټ د هغې دغه به نیم به ورته زه ایډ کړم چې ډسکاونټ په دې کې ډسکاونټ څونه ایډ کول غواړي دی ټیک شوه به شي دلته او په دې کانټیکټ په ځای به زه ډسکاونټ ولیکم ټیک شوه او دا به هم زه کم ډسکاونټ ټیک شوه آی ډي کې به هم زه ډسکاونټ کم او په دې ځای کې به هم زه کم ډسکاونټ صحیح ده دا زه ریفریش کم نو اوس په دې کې ویلیو چې ده مینیمم او میکسیمم هم زه درته ویلی شم آی تھنک هغه داسې ده MIN min is equal to 0 او میکس پکې ضرورت نشته میکس چې زه څونه هم ډسکاونټ دله ورکول غواړم نو اوس په دې ماینس کې ویلیو نه اخلي ټیک شوه او میکسیمم چې زه دله څونه ډسکاونټ ورکول غواړم هغه ورکولی شم ټیک ده نو دا شو ټیسټ او ډسکاونټ اوس دلته کې چې دی د ټوټل یو دلته کې آپشن په کار هم دی چې دلته کې ماته ټوټل شو شي ده ټیک ده TOTAL د هغې دپاره زه په دې شته کې دننه ځکه واخلم دلته کې ملټیپل راتلی شي یا به زه بس په دې کې صحیح دی دلته کې به زه واخلم یو ډیو ټیک شوه په دې کې به زه واخلم H4 ټوټل H4 کې ټوټل صحیح ده او دلته کې به زه واخلم یو پی ټیګ کې او دا به فرض که زه ولیکم چې 500 ټیک شوه ټوټل چې 100 روپۍ جوړېږي 500 ورته ما ولیکل دا به زه H5 کم چې ښه وړوکی شي او دې به زه کلاس اپلای کم مارجن X3 او دا کلوزینګ دغه ورته وکم سوري مارجن ټاپ صرف په زه ټاپ ته اپلای کم ټیک ده نو دې کې ټوټل ماته راغلل او دا ټوټل په زه دې ځای نه کټ کم په دې سره یې دلته ولیکم نو بده به نه ټیک شوه دلته کې به زه ولیکم چې بي ټیک کې او 500 دا به بولډ کې راځي دلته کې ټیک شوه او دا به شي روپیز دا زه مخکې کم نو هم بده به نه ټیک شوه دا زه ریفریش کم ټوټل چې دی 100 روپۍ دی هغه راغلل صحیح شوه دا به داسې شو کېږي ټوټل روپۍ نو اوس دا ټوټل روپۍ به څنګه راځي دلته کې کله د ډسکاونټ ایډ کړي او بیا دلته کې د ټیسټونو سلیکشن دی وکړي نو د دې نه به د جاوا سکرپټ په تھرو باندې چې دی د دې کلکولیشن کېږي دې کلکولیشن به اصل کې په بیک اینډ باندې هم په کار د چې وشي او په فرنټ اینډ باندې هم فرنټ اینډ کې د دې لپاره چې دلته کې د ډیټا شو شي بیک اینډ کې د دې لپاره چې دلته کې مطلب څه چینجز وکړي په ویلیو کې یو یوزر نو چې هغه به بیک اینډ باندې په هغې باندې څه اثر ونه شي نو موږ به اوس داسې کار وکړو چې دلته کې دا کم ټوټل چې دی د دې سلیکشن په حساب سره چې کله دلته کې یوزر څه سلیکشن وکړو ټیک ده د هغې په حساب سره به د ټوټل ویلیو په جاوا سکرپټ کې کاونټ کېږي نو هغه په نیکسټ ویډیو کې موږ په جاوا سکرپټ کې دا کار کوو چې موږ به خپل فنکشنلټي ایډ کوو فرنټ اینډ باندې نو هغه موږ څنګه ایډ کولی شو